کراچی ملګرو بالکل چکندې ته نه د دروازو بازار ته مې رسته یو دا وګوره ښه د دروازو ته وګورئ ماشاءالله دغه دروازو ته وګوره ښه بالکل ارنګه ډیزاینونه ورته رسته کتاب کې خوښ کوي په موبایل کې خوښ کوي راولېږئ یو او په 1000 روپۍ پور په دلدا استاد کار کوي یو او بالکل په ذمہ وارۍ او ښه مزیدارۍ سره بل ادا دا وګوره ښه دی نه یو لاس پالش ورکړل صفایي ولا کړې نه داسې ده که نه چې بالکل یې چې دا صحیح پالش شي که نه نو بیا به یې تماشه وکړ یو موږ دلته یو ویډیو درکوو دله بلال مسجد ته مخامخ دلته ساینسي مواد شته هر رنګ استادان شته داسې کارونه کوي که نه چې بالکل په ذمہ وارۍ سره او ډېرې ښایسته دروازې صفایي سره جوړ کړې دي تاسو وګورئ دا یو سطرې بل هم دې ځای پروت دی نو دا وګوره کم ریټ والې ورته هم شته یو 900 والا خو دروازه چې لګوي نو ډېره کمزورې هم لګوي چې سبا د اخلاص یې ډېر مزیدارې او دا لکانې ګاک راغلی دی یا مات پکې هم راغلی دی دا د دروازو والا استاد دی ښه